آیا د افغانستان لپاره د پاکستان په پالیسۍ کې کوم تغییرات راغلي دي او که نه؟ د پاکستان د مشرانو جرګې غړي داسې خبرې وکړلې چې پاکستان څیره یو ځلې بیا ښکاره کړله. دا چې د پاکستان د مشرانو جرګې غړي تازه څه ویلي دي د افغانستان په اړه په همدغه ویډیو کې ټول جزئیات راسره کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان د سنا جرګې د بهرنیو اړیکو چیرمن سناتور مشاهد حسین وایي چې د جنرال ضیاء الحق له وخته دا پریکړه شوې وه چې افغانستان به د پاکستان 5م ایالت وي او د پاکستان سرحد باید آمو سیند وي. نوموړی زیاتوي چې د صدر غلام اسحاق په وړاندې د پاکستان بجټ یا بودیجه جوړېدله چې د افغانستان لپاره ځانګړې بودیجه هم موجوده وه چې د 5مې صوبې نوم ورکول شوی و. مشاهد حسین زیاتوي چې ما په خپله جنرال ضیاء نه پوښتنه وکړه او هغه دا خبره راغبرګه کړه چې افغانستان د پاکستان 5مه صوبه ده او زموږ سرحد یا بارډر باید له تاجکستان سره وي. نوموړی وایي چې تر دې وروسته د پاکستان د استخباراتي ادارې یعنی ISI پخوانی مشر جنرال حمید ګل هم په ډاګه دا خبره کوله چې افغانستان باید د پاکستان د 5م ایالت په څیر کنټرول شي. د پاکستان د سنا مجلس د بهرنیو چارو د کمیټر چیرمن مشاهد حسین د جیو ټلویزیون په کپیټل ټاک پروګرام کې دا خبرې وکړي. نوموړی وایي چې له 1909 بیا تر 1980 کال پورې د CIA له لوري افغانستان جګړې ته 2.1 بلیون ډالر پاکستان ته ورکول شول. همداراز مشاهد حسین په وینا چې 2 لکه عرب مجاهدین او 10,000 رضاکاران پاکستان تربیه کړل او هغه وخت د امریکا په اندازه 1.2 بلیون ډالر سعودي عربستان هم پاکستان ته ورکړل. که څه هم ښاغلی مشاهد حسین وایي چې افغانستان یو خپلواک هیواد دی او باید په خپل واک نظر ورته وکتل شي، خو ګڼ نور پاکستاني سیاستوال اوس هم په پرله پسې ډول د پاکستان پر تلویزیوني چینلونو په پرله پسې دا ډول خبرې کوي چې طالبان د پاکستان پیاوړی قدرت دی او په کار ده چې د اشرف غني نظام ړنګ او ځای طالبان ونیسي. په پاکستان کې پر رسنیو هره ورځ ورته بحثونه وي او ډیر سیاستوال او پوځي فعالان، خبریالان او پوځي افسران دا وایي چې افغانستان د دوی 5مه صوبه ایالت دی. ګرانو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو به مو راسره تر پایه پورې لیدلې وي. که مو ویډیو خوښې شوي نو ویډیو درسره لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ.